سره دنیا کې چې اوسېږي پلار سره مور سره خزه سره لور سره زوی سره عزیزانو سره کلی سره رشته سره وغیرہ وغیرہ او چې ساتي اوزي دا ټول تعلقات منقطع شي خزه سره رشتہ ختم شي زوی سره رشتہ ختم شي لور سره رشتہ ختم شي عزیزانو سره رشتہ ختم شي کلی وطن سره رشتہ ختم شي د یو نوې رشتہ شروع شي د پروردگار عالم سره او په هغه نوې رشتہ کې بیا ډومبنه تپوس چې ددنه کیږي هغه دا نه چې تا سره دولت څومره او تا سره پیسې څومره او ستا خزه څو ستا بچی څو دا نه ډومبنه تپوس چې کم کیږي هغه دا کیږي چې ستا خدای څوک ته دنیا کې د چا بنده وي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دې سړی دوه حالت یا حالت دای چې دا نیک او یا حالت دای چې دا بد دنه چې تپوسو شي چې ستارب سوکو نو کدانی کی خدا ہوئی چه ربی اللہ زما رب اللہ نبی دے سوکو دے ہوئی چه محمد رسول اللہ صلی اللہ ملکی ورته ہوئی چه مونگ توڑان دینا پتوا چه تبم دسی وے اس پدیزه کې نوم کنومت العروس او د شپدیزه کې پشان د ود کېدو د ډومبش پیدا ناوي اوس کدا سړې بد او من ربک ستا خدای څوک نو دی ورته وی ها ها لا ادري هاي هاي زه هو الله کا پیژ نو نه پوي پیغمبر دي څوک ها ها لا ادري نه پیژ اوس ملائک ورته وی چې او خبيثه مونږ ته وړاندې نه پتا و چې تبم داسې حدیث کې راځي چړمبنه گزار د ملائکو داسې وی چړمبنه گزار چې د دې سړی وای چغه مشرق او مغرب کې واوري الله دې امان راکړي چې څومره گزار تیزی نو دومره چغه تیزی اوس دا به څومره سخت گزاري چې مشرق او مغرب کې وای چغه واوري دي شي خدای دې مساعد نو زما عزیزانو د یو لک سلیری زره پیغمبرانو راتلل او د 104 کتابونو دنیا ته راتلل غرض چې وغه صرف یو چې د دې قوم تعلق چې د هغه د خدای سره جوړ کړي بلم لا څوک شته په دنیا کې چې هغه سره تعلق جوړ کړي شته ګوره کته مالدار سره تعلق جوړول غختل غواړي او په مال مېني نو د الله نه لوی مالدار څوک شته کته خسته سره تعلق جوړول غواړي په حسن عاشق نو دالیان الله نه ذات خسته څوک شته ټیک کته یو داسې ذات سره تعلق جوړول غواړي چې هغه کې به ټول عمر تغیر ناراضي نو د الله واحد ذات ته چې هغه ټول عمر په یو حال وو او ویبا او تغیر به پکې ناراضي د دنیا حسن خدا سي دی چې ننوي او سبب نه کدا څه نه ده
هغه حسن دی چې ته په مینې عمره دا خزه دا یا دا سړی دی یا دا بنی آدم دی ډېر ښایسته دی او دا بنوټي حسن او د بنوټي حسن ته څومره تابعدار د دې تبلیغي جماعت امیر مولانا یوسف رحمت الله علیه هغه یو تقریر کړو په دې عیدګاه کې هغه دا یو خبره نن نه په سن 64 کې دا تقریر کړ اوس مې یاد چې د دنیا د معشوقو حسن چې دی هغه بنوټي وي مثلا شونډې پرنګ سری کړي مخ باندې رنگ مګلې په نوکونو رنگ مګلې وختې په شیمبو دې کب نیمبو دې پاګه غوړ را غوړ کړي نو د دنیا د معشوقو حسن چې ده اب بنوټي وي او د جنت د حور حسن چې ده هغه به فطری وي مثلا شونډه دا به قدرتی سری وي ننګي دا به قدرتی سری وي هغه ته په قران کې لفظ حور وای حور هغه خزه ته وای چې یو سترګې تر دې د چا چې وګدې سترګې او قدرتی توري وي دې ته حور وای وختبه الله دې راته وخینو یو واقعه راځي چې د معراج پشپ رسول الله صلی الله علیه وسلم جنت ته بوتلې شونو جبريل ورته خوده چې جی دا محل دی او دا بنگلی دی او دا دادی او دا دادی او دا دادی په یو محل کې یو جنای ولاړه دا هغه مسکای غوندې شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جنت ته راغله چا مسکای شو نو دا غې د دې غاخونو هغه چمک چې ده په دې جنت پرې وته چې پرې وته حضور خیال داو کو چې جوړ د خدای دیدار دی جبرائیل ورته وی چې غبراویګه ما نور څه نشتا هغه جنې مسکای شو داغه د غاخونو د تجلی پټول جنت پرې وته نو ذکرنا تپوسی ته وکړو چې تاسو کې هغه ورته یا رسول الله ستا امتیانو لچ کوم حور خدای پیدا کړی دي زه دا غحور خدمتګار یم الله چې د کوم حور د خدمتګار د غاخونو چمک ټول جنت رڼا کوي نو چې حور بلا څنګه تاسو بوای جدادي مليانو د ځان لکه قران کې راغلي دي قران کې راغلي چې د جنت دا نوکران به څنګه نوکران زمونږ د ملک نوکران څنګه د چا پوزه چیتای د چا غوګنی د چا خپګوډای د چا یو سترګنی دا سه نوکران خلکو ساتلی دي خانانو مانانو کړه خیال دی راغ نو اوس د جنت نوکران به څنګه نو قران په ډیر مشفقانه انداز کې نوکرانو بیان کړي چې تپوسه مکوا نوکران بداسي چې زارا ایتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا اذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا اے حبیبا د جنت نوکران بداسي خادمان بداسي چې تو ورته وګوره نو تبخیالو کې چې دا جوړ چا ملغلرو نه تار وسته دی یو د بل د پاسه ټپکیاوي نوکران بداسي لکه د ملغلرو پښه او بیا چې په کوم لاسونو تا ته د خوراک شی پیش کړي الا سونه به څنګه وحلوا اساور من فضه
وسقاهم ربهم شرابا طهورا. کنگن بے د زرو اچول، کنگن جنت کے بس سڑیم کالی اچي څنګه چې دنیا کې خزي کالی اچي د زینت د پارا داسې به په جنت کې خزي هم کالی اچي. کنگن بے چولی د زرو او پاغ لاسونو بتاته د خوراک شی پیش کستا کله دا شوق شي چې یاره د نوکر د لاس نه خورما زبردستی پروت ما او ډډه به میوالی او داونه دی پخپل دا میورا سپینا کیو زما دی خلیل دی رو. اوس د اکبر بچا لټ تیزا او لاس کې زنشما خلیل رو. ہاں جی نو قرآن وی چی متکئین علی فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتین دان. تکیاب والی وی دی جنتی پاغ فرشونو باندے چی دا فرشونو سٹ بدشنو او دا غٹو ریخمو. وجن الجنتین دان او دا جنت دا میوی با اونی د دې خلیل راوړي. تاسو خیال را نو زما عزیزان عرض میں داو چې د قرآن کریم دنیا ته دراتلو غرض هغه دا نه دی دا مونږ چې څه شی جوړ کړي. قرآن کریم قانون دی او د جناب محمد رسول الله د امت د پاره دی او تر قیامت پورې وي. نو ستا ژوند اب دنیا کې څنګه اب داسي چې تو واده کې نو ستا مخ کې بنقشا پرته د قران جوړه کړي کتا کې مړې وشي ستا مخ کې بنقشا جوړه کړي د پیغمبر جوړه کړي. کته دنیا کې اوسېږي پیغمبر چې کوم طریقه باندې زمانہ د نبوت تیرا کړي درويشت کالا هغه نقشه پرته ده هغه ته بګوره هغه سي بجون تیرې هغه سي بواده کې هغه سي بمړې خخه هغه سي بخبري به څنګه کې خبري بچا سره څنګه کې قولوا للناس حسنا چا سره چې خبرې کې نو خوږی او خې خبرې وکړي. پښتنو خبرې باندې کې پښتانه اشنغریان وی منګه پښتانه منګه مال منګه هم پښتانه چې د شپې په یو بجې په دې سرک خزه د بایسکوپ نه را روانه کړي. واړه خو به غریبان خو به ټول عمر شرمېده را شرمېده. خدای په پاکستان کې اوس په غټو شرمولو شروع کړي. غلام ساکه مو شرمول اوس د نواز شریف لمبر دی ډېر اګمال کړي دا دروغجن. حیران بشي چې په 3 کال کې د پاکستان حکومتونو د قرآن سره کمې لوبې ونه او بیا یو لوی ظلم عزیزانو بلو شو. لوی ظلم هغه د اوقاف د وزیر په لاس باندې مولا خرید کړی شو. مولا خرید کړی شو او مولا ولا هیله جوړه کړه. هیله جوړه کړه چې خایګي د شان د مسلمان زمونږ د ملک کې خیالو کې د امړې جوشي غسقات ګرځي را ګرځي دلته کوي دې څه وي دا ټکی له غوړی تاسو هم په دې دوکا کې مونږه چولې چې روره په دغه ګرځندې باندې ناستا مړې لاړو د جنت توتی استاد مړی کور دغه نکم وران کور دا پلارم وران دی خو ګوره
ته چې د مور پیدای زما مخ کې لوی شو سیوا د آرام توب نه دی بل کار نه دی کړ غل توی جوارگر توی ډاکو توی زناکار توی پلیت توی مردار توی جمعات لچره نه راغله ته مړی راته په کټ کې پروت او زه دلته ناست او زه وایم چې لفرض او لواجب او لسنت او لمستحب او لمنظورات بلکې جميع حقوق د بار تعالی چې لازم شویو په ذمہ د دې حاضر متوفا باندې د حين تر بلوغه د وخت تر مرګ پورې خایګي د شان د مسلمان سره چې اکثر به ادا کړي او بعضی به ورزنی فوت شي تا د خدای قرآن وی چې تا ته د معلوم نو چې دا اکثر ادا کړي اظن المؤمنین خیره په هغه وخت کې چې کوم تا ته معلوم نه چې ته زما مخ کې د مور را پیدا شو زما مخ کې لوی شوی نو زه څنګه وایم چې خایګي د شان د مسلمان سره چې اکثر به ادا کړي او بعضی به ورزنی فوت شي زما مخ ها یو سړی ما نه دی لیدلی ته نیم خبر نو کاغه د پارویم چې الک ظن المؤمنین خیره نو دا جایز دی لیکن چې ما لیدلی او زه وایم چې پس په فدیه داغه ما فاته کې دا کلام الله سره د جمی مالیتا چې غبن فاحشه او متاع قلیله ده په هیله د اسقاط سره ما تا ته در مخله ای ما قبول کړه ما دا څه چل کیږي ماما وای پدې کې 15 لک جوړیش نو بدا هیله شو دا هیله دا کده دوکا دا بسسکه خدای بندگانو په دې خلق بخلای کی ستا ټول ژوند د قران نه باغی تیر دی ټول ژوند ته ټول عمر د قران نه باغی پاتې شوی د اسلام نه باغی پاتې شوی او زه د مرګ نه رسته وایم کله پکې بازي دا आवाज وګړي دعا وکړي چې خدای ته واړه جنت ور ایو مولاوی خدای ته واړه جنت ور ما خدای قران ته وګوره ته جنت دی جادي دل ورک مونږ به کم خوځي یعنی کل بل خواته جنت دی کنه چې هغه ته واړه دې ته ورکوس مونږ به کم خوځي نو دیو جن عزیزانو په غلطۍ کې مم مبتلا کی یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم انسان سشی په غرور کې واچولې چې خدای کریم دی تا د خدای د قهر او د غضب نامه نه دا اوریدل زدرتا د اوریدو خبرې نکوم زدرتا چې شمدید خبرې کوم 300 کال پس یو مړی ما په لحد کې ولیدو 300 کال پس دا سه پروت دی لکه چې پرون دی خې دا زما د لیدو خبره درته 300 کال 15 کال پس یو مړی د قبر نه راويسته ما ولیدو چې په ګیره کې هغه د لمبا پرخه امغه سن ختی ویل کچ وستي 15 کال پس دا 300 کال پس می چلی دله داغه تاریخ قدر توخم تبوي چې لاندې د جنت ور سره ولې ون لیدو او دا 15 کال پس د چې در توخم د هغه سړیو چې د تمام تجارت او د ګټه سور لسنې د خدای په لار کې باج کړی دی او دوانه په خپل کړی په تمام په خبر کې چې جمعهتون ګوره د جوړ کړي ک سره کې ګوره د جوړی کړي ک کوی ګوره د جوړ کړي ک پلونه ګوره د جوړ کړي ک خوار غریب ودل دی د کړي 15 کال پس او اتل سورې پس می یو مړی راوته ولیدو اتل سورې پس داغه کار څو چې پردو خزو پسې بغرځي سپلایر د خزو منځ او داسې نو پلیت مردار اتل سورې پس راوته ولیدو چې خخته را لری کړه دومره کرور لړمانه د قبر نه راوور دا د لیدو خبره ده او داسې قرار شو چې اته ورځې ما د یره روټای نشو کړي او پاسې ده نشو ما دالی دي
دا 3.5 کاله پس می چې ولید نو دا شعر مې وې چې پاس رو ختم چې تر قیامت به ثابت لحد کې پروت وي چې سوکیون کا دی پلار د درویشان تر قیامت به ثابت لحد کې پروت وي چې سوکیون کا دی پلار د درویشان درویشانه ژوند اختیار کوي عزیزانو قرآن تفسیر چې ده اغا ذات اقدس د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د درویش کالو ژوند د پیغمبر وګوره او هغه زندگی اختیار نن چې پتا سو کې وادي تاسو څه کوي دا د کلو خلک کینه کنه مروړه دادی وې زمرم د غوچې او د بیا وې چې غوچې دغه اگر باته دغه غند خو زجاړم زما عزیزان وادي تاسو کې تاسو څه کوي تاسو دا تمام ینګ نوجوان طبقه چې ده د شپې نکریزو باندې خزو سره روان یي ټوپک در سره یي تماچې در سره یي کلاشنکوف در سره یي ټک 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 کلاشنکوف بر واده د چا دی او غډیږي پیسو تاسو کې عقل نشته سړیتوب در کې نشته هوش در کې نشته ظالم قومه یعنی تر مرګه پورې به تاسو بیهوش یې څه سړیتوب او عقل به در کې نه راځي اوس لور د چا ودیږي واده د چا کیږي کور د چا بادیږي او غډیږي پیسو بیا چډول کی ور سری د لکان نه دا ورته بنګړه لکه څه چل واده ده نالت پداسه واده نالت پاغه چاشه چې څوک د دې ودونو وريږي په خله کې دانی او خېجه چې څوک د دې ودونو وريږي خړلې خو دې نه دي نالت دا وده ده زما 58 کال عمر ده زما ما په خپل زندګۍ کې د چا د واده روټای نه پړ په خپل زندګۍ ځکه چې دا د سړیتوب ودونه دي نه نو د دې روټای خوراک دینه غل خوراک خوري په خپل زندګۍ ما د چا د واده روټای نه پړ ما په خپل زندګۍ کې د خان او د نواب او د ارباب په اجره کې وبني دي سکي منی دا ثابت چې خان او نواب او ارباب نامي دا مولانا چې ناس ته دا منس دا زما د سلويختو کالو آشنا سلويختو کالو نه د ما پیجنې واشنغر ته زم راځم پاشنغر کې کده روټای ټیم راغله د دوی مدرسې ته بلاړم کده چا راغله د دوی مدرسې ته بلاړم یا د چا دکاندار سره مسکل ما د خان او د نواب او د ارباب په اجره کې وبني دي کوم شی چې اعتقادي طور زبد غنم هغه ته زنیز دینې مرغی ټلویزیون مستقله سینما ده ټلویزیون او بایسکوپ کې څه فرق شته نن د غریبانو د چابړی مارو په کور کې ټلویزیون دی تاسو راشي زمون په خبر کې د لوی خطیبانو کور کې لوی خطیبان خلا لا خدای په قهر واوړي داغه د لاهور شاهي مسجد خطیب دی کتو چې پرتګیستل لیلو پټاور په سر کول وجه څه چې نواز شریف خوشاله ول اپ خوشاله ده لوی غاګرا کمیسه اغوسته دی لوپټای په سر کړي دا لګیا دی هغه ته لوپټاور په سر پلش پد الکان ورتن زمون آئنده نسل د پاکستان چې دی الله دې د پاکستان حکمران طبقه په برګستر ګړند امين خدای دې دوی هلاک یو خدای دې دوی تباہ او برباد امين هر یو خبيث کې راغله دې نو ملک نه د دمتوب او د کنجرتوب اډه جوړه
نن د هغه خلکو تاسو پیروکار یی چې کوم خلکو د قوم بچو د پاره د بلو پرنٹ اډې جوړ کړي. نن ستا د پیښور په سینماګانو کې بلو پرنټونه چلیږي کنه چلیږي؟ پاغه د قوم بچی تبا کیږي کنه کیږي؟ نن دا ذلیل قوم د هغه خلکو پیروکار. زما عزیزانو زمون آینده نسل چې ده دا بډمانی، دا به کنجرانی. تاسو د قرآن جشنونه دي ته کوي، جنډای لګوي او څه چل دی، قرآن شریف ختم شوی. قرآن شریف څه زیارت ته چې مالګه وسکه او شکرانه پې واچوسه، دا زیارت ته؟ دا چا درته ذهن کې چولی چې ټول ناقای کله جنډې جنډې کوي او بس تاسو به هم جنډه شي؟ دا درته لور وده، لور وده نقشه دې په مخ کې ده. قرآن نوم وانه لای بیا مولانا فضل مولا ته هم دې خلکو د قرآن شریف نامه وانه لای. که په دې ناقه علاقه کې چا لور دغسې نه ودوله، دوی له مترجمې کوه، په آرام کښېنه او ماتونه جنډې کوه، نوم وانه ځئ. قسم په خدای ډېرې جنازې دي چې زه پکې شریک شمه، نیت یې نه تړم. ما ته پته د دله نیت زه تړم نه. نه نه زه نه کوم. تاسو خیال را لور وده څنګه به و د پیغمبر نقشه ده. مازیګر ټیم دی، بی بی فاطمه لور ده د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. ٹھیک د بابر شړای لو پټای ورته سر کړه، د کجورو د پانو دوه کړای جوړې کړې او په غوګونو کې ورته واچول او پیغمبر په خپل نکاح وتړلو، په خپل ایجاب او قبول پیغمبر په خپل حضرت علی سره وکړ او جنکای ور سره کړې. وې دا د حضرت علی کور ته بوزي، ما غل په نکاح ورکړ. تو به کی څوک دا د جنې مور به څوک راځي کتلا پکې شیخ ګیره والا چې مخزه ما او دا ګیره دی جماعت کې خوځوا زبوس لور داسې ودوم زمور مړی پلار مړی دا چې لاس نیولې ورکم. ته د خدای جواب کولې اوس یو ویر جوړ دی چې الله صاحب دا سردار شوکت یاد لور چره چې زیاتې شوی دی، زیاتې شوی دی. نن بے نظیر هم ورغاړې وته و، په اخبار کې فوټو کتلې سردار شوکت یاد ته ورغاړې وته و. مال دې بے نظیر نه پوښتنه وکړي چې ته دې پر دې سړی ته ولې غاړې وته؟ دا سردار شوکت یاد ته ماما دی ته سره ورغاړې وته. خو دغه سي مزادي پریخي دي خزه خود سي شه ده. استاسو د کلی کې قصاب شته غوخه ها قصاب نه ویل کثرت کرا کا قیمت کو سرت کر درکو تا پلاس کې داسې نیول او په دې سارا روان کپدی تک سپیرا ټوپ کو ګنا ستاده کده سپیرا چې تا بربند نیول ها ته چا ګنا ده کپدی تک باندې ټپوس را ټوپ کو ګنا ستاده کده ټپوس تا خزه خسرتی کده تا چې بار راوستو ټپوسانو پر راټوپ کو نو ګنا ده ټپوس لک په خېټه موړ ده خزه بربنده کړه کنه چلک په خېټه موړ ده او د روټه درکې لګي خزه نه بورکا کوزا کړه او دغه اور پسر دغه پلار رواني او دغه لک چې په خېټه موړ. پرون می جمعه کې داسې کې درته د عمل ټیک کوم داسې کې لس ورځې حکومت د پاکستان راکا لس ورځې او اعلان کوم چې چا خزه بارولی دا بربنده وی تختوي کرانه خزه راوته نو ګیره مې کله ٹھیک شو اعلان کوم چې کم نه یې ګیره کله کړه لاس کې غوس کوي وګورم چې نایان مان ګیره کوي
نن ستا په صدر کې راشه ستا د ملک د هغه خلکو ښځې په 800 روپۍ سر جوړی په سړو باندې چې کوم ستاسو حجرو ته راشي او درته وایي زما غریبانو وروڼو زما غریبانو وروڼو لڼونه نو ته خو د کانګړې بړوای تا ته چې خان دله ووایم 3 ورځې روټۍ په کور کې نه خورې زما غریبانو وروڼو هلکه دا دې ولې وکړې څوک حجرې ته راغلی و خان او ویل چې زما غریب وروڼو ښځې راته یې داسې ووایي چې غریب وروڼو خان راته رور وایي خان چې ما ته رور وایي زه به 10 ځل ځان وینځم خدای دې ما د دې پلیت رور د دې مردار نو زما عزیزانو نن دا ګناه څوک کوي په دې ملک کې ستا قرآن څه ویلي دي تاسو قرآن ترجمه چا ختمه کړې ده لکه تاسو کې ټولو تاسو لاس اوچت کې څومره کسانو ختمه کړې یریږئ ما ګوته یې اوچته کړه لاس داسې کړي لاس چا ترجمه ختم ټیک شو بس په دې ټول کې دا درې څلور کسه وای تر به دې ورځې پورې به جفا کړې تر به دې ورځې پورې به جفا کړې کب مخ د وفا هم چرې پیدا کړې تر به دې ورځې پورې به جفا کړې کب مخ د وفا هم چرې پیدا کړې معشوقی کلا وفا کلا جفا کا میں باید چی کلا حغا کلا دا کڑی ماستا خوی دے و ہر چاو تستائلے ماستا خوی دے و ہر چاو تستائلے اسے نچ میں پدرس جہان رسوا کڑی مولانا فضل مولا به ماته وی بیا په خار کې چې زما د کلی خلکو ترجمه ختم کړي زم چې درې کسانو چې کړي کار کوي تاسو چپ شا چپ زپیجن د پارسا پیران زپیجن اوای په ایمان چې په دې جمعات کې د خدای د کلام ترجمه کیږي او تاسو بار په سرک په دکانونو کې او پاټو کې ناشتي او دې ترجمه ترا نشي د مرګ نرستو به دا قرآن چې زه تا پسې په ختم کې ویم دا به ستا شفارس کوي مولانا وایا درې سپارې وي ورپسې ووایي خدای راستی کې ووایي یو ختم کې په هم مالم 3 سپارې راک یو رکو مې پکې ووایي 3 واړه مې کې په دې ختم کې یو منیټر غوندي داسې تاسو ویلې کمی دی غلا ورکا کې نظر دی شینشا کې نه پارام ویل څنګه چل دیو کومال پورا شوي ویل نه کپاتی چې سو کې وي م کینو خدای ته ګو جمعات ته تبلیغی جمعات والا راشي اعلان وشي چې جیرونو کې نه یو حدیث به د پیغمبر بیانې راغلی د کم ځای کوټه نه کراچۍ نه لاهور نه امریکې نه انګلند جمعات نه اعلان وشي تاسو سپلای والیو روان شي قیامت پر ورځ به څه وای پیغمبر وای بخا ازما د حدیث اعلان چې وشو او تا کېړای واغسته جمعات نه اوته تبم زما د شفاعت تما کوي کته زما یو حدیث اورېدو تا اوسګار نه وي کته زما د قران د ترجمه یو آیات اورېدو ته اوسګار نه وي الله به وای چې نن زستا بخنه ته اوسګار نه دا چا ویلی دام قرآن ویلی
قرآن څه ویلي دي چې د قیامت په ورځ به تړوند را پاسې د قبر نه ته به وایې یا الله زه خو بنا وم داړون څنګه را پاسېدم قرآن وایي چې الله به ورته وایي چې کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها دغه رنګ زما آیاتونه هم درته راغلي او تا هېر کړل شاد کړه ورته کذالک الیوم تنسی الله به وایي نن زمام ته هېرې زما ته هېرې نن زه ستا بخښنې ته مزګار نه یم که ته زما کتاب اورېدو ته اوزګار نه وې نو نن زه ستا بخښنې ته مزګار نه یم که ته زما حدیث اورېدو ته اوزګار نه وې نو زه ستا شفاعت ته مزګار نه یم عزیزانو ما هغه سړی لیدلی دی چې چا مولانا الیاس رحمت الله علیه لیدلی دا هم درته دا اورېدو خبرې نه کوم زه هغه ملا نه یم ستاسو دوا پکار ده غریب یم مزدوری کوم تجارت کوم ځان له روټۍ ګټم د واړه نه واله تر لویه پورې د سپي عمره پروا نه کوم د سپي عمر شپږ ځله په جیلونو کې اچولی په مینتو به رایستم مال والله کې د روزم ستاسو کنزل به مې ورته وکړه چې نیوم هم وای قیوم خان یو کال د دې شب قدر په قلا کې زه قید کړی په دې 400 کې مې یو شعر ویلی اخي صاحب دې خدای وبخښي هغه به یو جلسه کوله مالگور بمیرو سگ وزیرو موش دربانی کند گر بمیرو سگ وزیرو موش دربانی کند ای ہما ارکان دولت خانه بیرانی کند چی پیشو د غوخی بادشاہی او سپی وزیر وی او مگه سوکیداری الگا دا غوخو ډیره پروت ته پیشو می بادشاہ کړ اوس پاکستان دا غوخو ډیره دی بادشاہي پیشو ده ټیک او سپیته می وی چې ته د غوخې د ډیری وزیر او مګه ته می وی چې ته تیاسي غیر چا پیر ګرځا خیال کوه چې څوک یې نه خوري دا درې واړه به د ډیری بیاړه تبا کی کنه ها سی ای ڈی والا ولیکل چې دا سگ وزیرو چې دا د قیوم خان ته ویلی قیوم خان ته سگ ویل قیوم خان خوړنده باچي و چې پزان په دم د شپېونی او شب قدر قلاته بو سار را په ساډر راغی چې یو کال به تدل ته نظر باندې مال ډیره خل غامه مکه وا بارډر والا ته به تقریرونه کول چرته خخ شیدونه باغی په خول مال به راوړ یو لسمیاشتې می تیرې صدر ایوب په وخت کې اون خطو په عائلی قوانینو باندې دی یو قانون جوړ کو قانون جوړ کو چې خزبم میړه تویلې شي چې ما طلاق کړ اوس حق د طلاق خود سړی دی کنه نو صدر ایوب عائلی قوانین جوړ کړ چې خزبم پاسی او میړه ته وای چې یو دوا درې طلاق میکړه فن بیلا دا چې دا بوډاګان ولا خزه طلاق ورکول ور سره اون خطو چې اون خطو ور سره ویني وما په جیل کې مې شپږ میاشتې تیر صاحب د صدر یحیی په وخت کې سره اون خط پاغي کې به یو پاگل ډانس کېدو پاگل ډانس د دې صدر په کلب کې تلاو دی پاگل ډانس دی ته وای چې شراب وسکی او خزه او نر تلاو تټوب کی ته زمارانی سو زستارانی پتہ نه لګي پاگل ډانس بکېدو نو ما د صدر کلب یاد کړو سی ای ڈی والا او صدر هاوس ته جوړ ما پسې چې کومي غیبی ملکی ګرځي کنه هغه په صدر هاوس جوړ نو توهین صدر شو و مارشل الله راوینی وما د کوارټ جیل کې واچولم چې مارشل الله عدالت کې پیش کړم 3,000 روپۍ جرم کړ د بوټو خان په وخت کې سراون خط چې اون خطو پیښور جیل تا پیښور ناری پور تلاړو څنګه چل کې مال پریدم دینا پریدم
پاری پور جیل کیو اسلم خټک دلته گورنر او سه د بیا وزیر کړي دي امړې وزیر کړي او بیړم غر کړ ټول ګوزن والے دي ریګ دي آی وزیر کړي سخره په مرکز کې وزیر دی زومه دلته وزیر دی بس هم په دې کورنۍ کې حکومت تاویږي را تاویږي تاسو د مګیرونه یې سبه منګه کا خاورې کنه او خاورې دی په دا غزینا خاص تاسو د منګه کرونه پتا سو ځان جوړ کی دوی بیا مزه کوي تاسو زیبه په خره باندې غنی راچولی او سری راچولی ملایم پلاس کی خرم په کونه کې وای او پاګې نه چکم کوي خیال امرا داری پور جیل کې وم تقریرونه به مې کول هغه قیدیانو برا تالواګانې په خول اسلم خټک را پسې ټلیفونو کوي جیل نروزه مال والله کېدل ما سره 300 نیشنل والو مال کپریدي ټول به پریدي ول نه دوی خو نه پریدم مالزم والله کېدل که وزم دا به ما پسې مافي خان ډرامو دی خو د ډرامو ډیر تکړه دي کنه نور پکې څه شته که نشته خو نه دغه تکړه دي خیال امرا نو عرض به دا عزیزانو چې ټیټه خبره مې په عمر کې نه ده او تاسو به ما ته دوا کوي چې زما سر خدای دې رزیلو ته ټیټ نه کی امين دې رزیل د چا خزي او لونه ما ته یو نواب وې مولانا صاحب تاسو هم خزي او لونه شتاو دا پردای یادوي مالاوج شک پکې نشته مال ما او تا کې هیڅ فرق نشته ستام دوه غونه دي زمام دوه غونه ستام یو خله زمام یو خله استاد وسترګي زماد وسترګي ستا یو پوزا زما یو پوزا استاد ولا سونه زماد ولا سونه استاد وخت خپې زماد وخت په ټیک شو ستا یو خزا زمام یو خزا ستا لونه او زمام لونه زستا زامن زمام فرق ما او تا کې یو دی چې ستام یو خزا ده او زمام یو خزا ده خو ستاسو خزه شاملات دي او زما خزه زما ده ستاسو خزه شاملات پیژنې سکلو خلک هو شاملات پیژنې کنه لازمکو کې چې د ټولو خلکو یې صحیح ستاسو خزه شاملات دي او زما خزه زما ده زه هغه خزه خپل خزه غنم چې سپینه بورکای په سری او بغیر د مړی او د ژوندینه د مور کرم نزي او زما په کور کې ناشته دا زما خزه ده او چې زه ته خبرم نه مو د خزه مې بل چرته شپي او د لونو مې بل چرته شپي دا شاملات نو شاملات خو چې چا قبضه وکړه کنه مامانو جاړی ولی نو زما عزیزانو قرآن څه وایي دا چې تاسو ټول کلی دا ویلې چې قرآن د خزو متعلق څه وایي وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولى قرنا خزه دې په کور کې کین بار بنوز علما لیکي چې په کور کې بم خزه په زوره زوره نه ګرځي چې د پڼو आवाज د دیوال نه بارم پردې سړې وانه تاسو خیال خزه په کور د خزه یا کور دی یا ګور دی خزه چې کم کار له خدای پیدا کړي کور دی بچی دی میړه دی روټای دی پخلې دی اخلې بس خزه دیل نه چې دا لندره په سرکو ګرځي ترا شو ګوره په پیښور کې نشترحال د شریفانو ډمخانه ده د شریفانو ډمخانه یو خو زمونږ ډمخاني د وجري دي کنه ډمه چراولي ورته تاسو دا الکان دا شلخه تماچې پیدا کړي نو چې ډېر جوش کې راشي نو تماچا ډمې ته پغاړه نه خدای و شرمېدلو چې کومه تماچا ډمې ته تغاړه کې واجه دې تماچې به تورته څوکې ها تاسو له شرم نه درځي دیکھو بیا تاسو په کور کې ټي وي ګان ساتلی ها په دې ټي وي کې کله کله د انګريزانو د امریکای او د برتانیې د پهلوانانو پهلوانیم کیږي کنه
کیږي کوټی کوټی هغه پهلوانی زمون خزیم ګوري یا کنه نیلامګر زمون خزیم ګوري یا کنه ټیک هغه کټه چې دا زمون خزي وګوري هغه ته وګوري او مونږ ته وګوري نو خزي وای چې وای موري په خبر ګوړاند شي سړی خدا دې د ازدي سه پیشو ګیلا ور کړی ټیک شو بیا چې په اجره کې د ډمه غړي پاس په دیوالونو ورته خزي ناشتي کنه ها د کلی خزي ورته د اجره په کوټو ناشتي نو تا چې وګوري چې ته کله ټوپای ډمه ته په سر کې کله تماچا ور په سر کې بیا د ډمه بلواګانو ته چیلم څوک ډکې پښتانه ورته ډکې کنه نو بړواله چې چیلم ډکې دا د بړوا بچی دی کنه دی یا سیګریټ ډبې راو بس نو بړوا ته دا سیونی ټیک پاسه خزي ګوري چې وای خدایا زم خزای ما ډب زما دی ډب د زمکه او دا د دې سمره عزت ته چې دا سړی ته غیر چاپیر کیږي کاش کی چې زم داسې مونږ د خپل لاس خپل خزو ته دا موقع په لاس ورکو کنه چې خدای ما ډمه مونږ خدا موقع خزو ته په لاس نور کو چې خدای زما حیا او ساتي زما پرده او ساتي زما عزت او ساتي مونږ کورونه نن دمخانی دي زمون کورونه نن سینماګرونه دي تاسو په ما د اعتراضو کې چې ستا کور کې ټي وي شته کني شته راځي بسم الله دا وی ګورئ دا نامګر وغیرہ دي څنګه وي نو چې چرته پیښ شم کنه ملمایم نو لګیدل یو سال ته دا ما ضمیر اجازه نه راګي ضرورت چلګه دا بند کړي شیخ ما او 10 می ماتيږي ځکه چې دا رامیان به سړی پورې خان دي خیال دراغه نو زه وګورم بل دا چې په کومه ګناه ز تنقید کوم نو اول می هغه کتلی اول وګورم خیلم پراولم نو هغه نرسته چې بمباری پکوم نو بیا پکولې نو عزیزانو دا ستاسو ملک دی دا ستاسو وطن دی دا ستاسو انجام به چې دا ما درته څه وي مرګ د ارشینه مخکې دی رستو دی ها په دې کائنات کې داسې ششته چې زه وایم چې دا زما دی داسې شته زما زوی زمانه دی زوی د پلار په غېږ کې پروت وي روح لاړ شي د قضا علاج په مور او په پلار نشي د پلار غېږ کې ناسي سایوز زما خزه چې خدای راونی سی عمر کوي زی بچ کول نش زما لور چې خدای راونی سی عمر کوي زی بچ کول نش ټیک شو زما ځان چې خدای راونی سی او ما مړ کوي ما څوک بچ کولې ټیک شو نو چې ارکله په دې کائنات کې زما سشتنه اکم شه دې چې زه ويم چې دا زما ارس چې دی دا د خدای دی او چاته به پاتې دا موجودات دام قرآن ویلی کل من علیها فان سچ ګورئ دا بټول فناش پاتې بس شي ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام صرف ستاد پروردگار ذات به باقی پاتې دار څه فنا ختم نمون اټ شي علماء متکلمینو کې یو ډله ده چې هغه د هیڅ شي په وجود قائل نه دي لا موجود الک ته وی لا موجود ولی الک وای کم شی به چې سبا نشت کیږي داغه نن تصور د عدم جایز ده سبا یو شی نه استاد ته دا پته چې سبا مونږ په دې ځمکه یو کنه او کشپه کې مړ شو سار دا وخت به تخړی نه ختم نو ناز به پڅ شي د ناز شیطان ځواني د ناز شې نه ده منټ کې بخت دولت د ناز شې نه ده الله به د دوهای ملنګ اقتدار د ناز شې نه ده نن وزیر سبا بدر نه کو سړب جوړ ټیک شو نو د ناز شې اس نشته کده ناز ذات ته صرف د خدای ذات کده قوت او د طاقت مالک دی صرف د خدای ذات بلیس نشته نو دیو جنا عزیزانو دین ته متوجه شي
دین سره رابطه او تعلق پیدا کړي لګوزګار ټیم چې درته ملاويږي نو د تبلیغي مرکز ته کله کله ځای ډېر خلک داسې مشته چې د تبلیغیانو وې د دې ته د امریکای نه پیسې راځي ایو پیرو د تبلیغ والا سخت خلاف ما ته چاوي چې یاره دا پیر صاحب ډېر خلاف ته مال جګړه په تبلیغ کې د دین نه ده جګړه د خېټې ده د دین نه ده تبلیغ والا دین او دعا به پیسې بیانې او مونږه په پیسو بیانو نو جګړه ماما د خېټه ده جګړه د دین نه ده مولانا الیاس رحمت الله علیه او مولانا ذکریا رحمت الله علیه چې چا لیدلیو هغه سړی ما لیدلیو یو سل درش په تکاله عمر کې په 84 کې وفات شو یو سل درش په تکاله دغه عمر راشي چې دغه تاریخ درته وخم عقل بم نو زما عزیزانو زما تبلیغ سره په یو شی مینه ده په یو شی هغه دا چې دې ډله کې څوک نه نوځي داغه شکل خبره لباس شان شوکت دی یو مسلمان شي دا څه ده کنه دی یو مسلمان شي زمونږ شان شوکت خود یاد انګريزانو دی یاد امریکایانو دی یاد يهودو پشان دې ډله کې چې نه نوځي پټکې به په سر کې ګیره به فریدي مسواک به په جیب کې وغیرہ وغیرہ نو شان شوکت پکې دی یو مسلمان شي زما زوی دې کشه هغه د شپې ماسختن کور کې کتاب راوای مور ورنداریان دا ټول کېنی هغه ته درود شریف وای درود شریف په وای نو بیا پښتو کې هغه نصاب پیدا کړی دی چې مونږه پریدیو کنه ځاصل نه پریدین زمونږ خزه ما پریدی زمونږ ټول نظام زندگی د کور چې دی هغه د پریدو دی ټول نظام زندگی خوراک سکاک لباس شان شوکت ارڅ دا پریدو پشان د دې لوندو غوندې نه یو خار کې مې غرض ویم مال والله کم پریدم امنا زما خلاف جلوس خزویست بجلیګر بلا برباد مال ز بربادي غم نه تاسو مې کا بربادي کړی نه پریدم امنا پلاور کې مې تقریر کړو مال والله کم ترغه پریدم چې سو مې سپینه بورکی نه در په سر کړیو په کور کې مې نه کینولې زه د لاور نه چرالم سار خزو جلوس پټول لاور کې وګرځول یہ بلا کون لائے تھے صبح سرحد سے مولانا بیجیگر تباہ مولانا بیجیگر برباد مال پاکستان کی عورتیں تباہ پاکستان کی لڑکیاں تباہ لڑکے تباہ پاکستان کا حکومت تباہ ماں اور پسیدہ ڈرامہ تاسو غر کی صبح انشاءاللہ دغسی او توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے کټوله خدائی میں برخلافی ما ته اس پروا نشتا خو چې یو خدای به مرګري زه د یو خدای تمدارم د یو خدای تابعدارم په یو خدای عاشق بس اخیری خبر اوري امام فخر الدین رازی ډېر لوی مفسر تیر شوی دی تقریر کولو جنت به یو دا به یو دا یو سړی من نه را پاسه ول مولانا صاحب خبر اور خپل کور می دومره اعلی دی چې په سلو جنتونو نه ورکو خپل خزه می دومره خسته دی چې په دوله کهورو نه ورکو نه جنت می پکار دی نه می حوري پکار نه می غلمانان پکار وینو سغواړي وی په خدای مینم که خدای را تزان خی خو مسلمانېګم کینی والله کې مسلمان جنتونه زت امام فخر الدین رازی وی ما ته پزړه کې القاو شو چې ورته وای چې ته مسلمان شې نو خدای بدل تزانو خي اوس القا تاسو څه پیژنې یادی اخو د کسب سيزونه ورته مې وای چې کته مسلمان شې خدای بدل تزانو خي نو هغه ورته لیکلی راک دی وی ما ته پزړه کې بیا القاو شو چې ورکه لیکلی وی لیکلی مې ورکه چې ته مسلمان شې نو خدای به تاسو تزانو خي وی بس هغه په جمعات کې ولاړو کې ودرې دوه وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله مار سپره خو او یو خدای ته میزان وسپاره